दुनिया दारी दिले सीधा गाडे पर 10 टक्के कर्ज येतो चाहे मग लाज जाओ सब सारा او په سات یو لسنی می بجې د دې روډ د پاس د ولاړو مومنګ ماشومان اخو دی خو کول او په دې کې زه لاړم دکان ته موبایل پسې او په دکان کې ولاړو مې بس ناسا په دما کول شو کسان مشلو سمره زخمیان او وس خل اپیل حال دی مونږ په خپل غم او مونږ ته دا پتم نشته چې هسپتال کې سودی او دلته سودی او سره کم کار شي تاسو ولې دلته ګاډي کې پر انتقال کول دا پنځه کسان خپل ته مړی دي پنځه دلته مړی دي او اته کسان خو زخمیان مونږ په خپل لاس باندې راکش کړل او نور این دشمن های سلح ثبات افغانستان هستند و این طالب های شکست خورده هستند اونا نقطه ضعف می پیدا میکنند که بعد در فاتحه گیری اضافه تر شما در هر جا اعلانات و مطبوعات دیدی که در فاتحه گیری ها استفاده میکنند که اینا انفجار صورت میدهند